پښتو پوسټ چینل مینوالو نن تاسو سره په دې ویډیو کې سداسي معلومات سداسي خبرې شریکوم چې دا خبرې ډېر زیاتې ضروری دي. درې هغه خبرې دي چې خزه ډېر زیات خوخوي او غواړي چې خاوند ورسره وکړي خو خزه دغه خبرو اظهار نشي کولای. قدرمنو دغه خبرې دغه کارونه کوم دي په دې ویډیو کې به تاسو سره شریک کړم، نو موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شئ. دوستانو تاسو ته معلومه ده چې خزه او خاوند د ژوند داسې ملګری وي چې هغوی یو بل ته د زړه ټول حالونه ویلی شي او د یو بل درد محسوسولی شي. نو په دغه کې یو درې داسې کارونه دي چې ښځه دا توقع لري چې د هغې خاوند یې ورسره وکړي. قدرمنو، په دې کې لومړی کار دا دی چې خاوند کله ستړی د کار نه راشي او هغه کله کور ته راورسي، نو زیات خاوندان داسې وي چې هغوی په موبایل کې ځان مصروف کړي. نو په موبایل کې ځان مصروفول نه دي په کار، ځکه چې ښځه کله ستاسو انتظار کوي نو د هغې هم ټوله ورځ ماشومانو سره یا په کور کې داسې ستړی تېره شوي وي. کینئ ورسره، ګپ شپ ورسره ولګوئ، په دې سره به هغه هم تاسو ته د زړه خبرې وکړي او ښځې سره خامخا یو ځای روټۍ خورئ. کله چې تاسو ښځې سره یو ځای روټۍ خورئ، نو د هغې د روټۍ تعریف وکړئ او تاسو دا یقین وکړئ چې که تاسو دا عادت واخیستو، که هر څومره خفګانونه هم په کور کې راغلي وي، خو دغه کار سره یا دغه روټۍ خوړلو سره چې تاسو یو ځای خورئ، دا خفګانونه ټول ختمیږي او دې سره محبت زیاتیږي. دویم قسم ډیره ضروری خبره هغه دا ده چې کله کله ښځې ته تحفه ورکول دي. تحفه ورکول په دې معنا چې کله ستاسو نه مېرمن خفه وي او ستاسو په کور کې مشکلات وي، نو تاسو کوشش کوئ چې خپلې ښځې ته په میاشت کې، په هفته کې، په کال کې یو ځل داسې یو تحفه راوړئ که هغه د ګلونو راوړل ولې نه وي، په هغې سره هم ښځه ستاسو ډیره تابعداره جوړېدلی شي. او دریم هغه کار چې ډیر ضروری دی هغه دا دی چې کله تاسو د شپې ویده کیږئ سملی، نو ښځه خامخا په تندي یو ځل ښکلوئ. دې سره ښځه ډیر زیات ښه محسوسوي، ډیر د خوشحالۍ احساس کوي او فکر کوي چې زه مې په خپل خاوند باندې څومره ګران یم. هغې ته یو خود اعتمادي پیدا کیږي او هغه په تاسو باندې بیا فخر کوي. امید لرم چې دا معلومات به ستاسو خوښ شوي وي. که تاسو د نور څه په باره کې معلومات غواړئ، ویډیوګانې غواړئ، ضرور سره خپل نظر شریک کړئ. په آینده کې به زموږ د چینل نه تاسو ته همدغسې نوي معلومات او ویډیوګانې شریک